Assalamualaikum दोस्तों सरगरल तारीख 19 और 11/2024 په دې ټیم کې د یوټیوب چینل نه راغلی مصري خانه کې موټرسایکل پتاو شوی د سیزن چې تر راغلی وو الله ټولو ته اجر عظیم ورکړي. استاد دعا سلامه وعلیکم السلام ما مې خې الحمدلله ډېره موده رالو مندازه نه بالکل راغله پته لګا نه لګیدله زړه پته د مړه سړک ضلع او تحصیل سړک براسته روډ موټرسایکل خراب راتاوي کوم په دې پلا بس مستری خانه لا د کوړی سره دا کوم دې ته نو ما کړی دو طرف کوم طرف پروسي ها مجھے باندې لارې سره هم مستری خانه ده کنه هر طرف ته شړا کشړو کده محفل ګرم دی نه انجینیرینګ د خیراتی ولا د خیراتی کار کوي موټرسایکلو کوم مرګري مګوره ټولو ته د علیه سلامونه احترامات رکشو شروع دي وڅوک په بایګونو شروع دي څوک بعد ورځې ویلاړ وي وڅوک د خیر ورځې او بس دا دوکانونه دي د موټرسایکلو چې کوم دي حافظ صنعت سټور او دغه سیمټ او عبدالمقیم سراس اینډ سیمټ او بس دا چې کوم دي دوستانو ژوند تقدیرونه لیکي دي څوک څه کوي خپل روزګار کې مشغوله وي بس هغه جوړه مشهوره بیکري د ایم ایس مارچ ته کسا او بس دغه نوم خو مارچ خو دمه مشهور شو چې پلیاره تیرې چې مارچ او که پس کوشې تیرې چې مارچ نو پاتې نه چې د کوم ځای مارچ ته ډنمارک مارچ ته او که د پاکستان او بس الله دې په ټولو راخم فاضل کړي. مانا غو ورا کول تقریبا څومره میاشتې شپږ میاشتې بس رالو که نه شپږ میاشتې بس ورا ودې پېژندم ها خو تا ویشته نه دي کم کړي لا ته د سترګو وژوې بس धीरे धीरे समय हम राकोزیدونکي دی اوس چې څلور نیمې بجې شي ته بیا کې تو نیمه شپه شوه نو کوشش به دا کوو چې تاسو کوم مینهوال موږ ګورئ لکه هغه خبره کلیوالۍ عزیز والۍ نو ټول لایک کوئ شیر کوئ درته دا مصري بانډا ده مصري بانډا سره مخامخ پول هم دی و دا سونتري بانډا ده دی ما نه دی لګیا دی پوه شوې مخ وسټ ورته برابروي وایه څه وایې مسافر ته څه وایي کاکاجي ډېره زیاته مننه کوم چې لایف سترګه په سترګه د دوی په خپل علاقه باندې ګرځي او خپل پروګرامونه کوي او دا ټول دغه پیج چې کوم دی دا لایف سبسکرایب کوي ټول ملګري دی دا مهال اوس په ګوړه خټه کې ولاړ دی دا هسپتال روډ دی الله اکبر چوک دی دا ټول مصریخاني دي دلته کاکا دی دلته راغلي دي خپل موټرسایکل کې کار هم کوي ما سره استادان هم دی ولاړ دي نو ډېره مننه کاکا خوشحاله او آباد اوسئ ډېره مننه نو کې استاد تاسو څه وایئ تاسو د کم ګاډو مصریان یې مونږ خیرات مشین والا یو بس دی چې کوم ګاډي کې سروے نه کوي دی پکې کوي خیراتي مشین دی ته دی موټرسایکل ولې دی ګوره ګاډو نه دي موټرسایکل دپاره موټرسایکل او جنریټر او رشکو بس دغه آپشن دي که نه درې روپیو نه څلورو ته نه ده دوه درې بس دغه هغه دي دغه مخامخ نیاز علی इंजीनियर हैं ऊपर से हर किस्म का मोटरसाइकिल जनरेटर सिलेंडर वेट और तेज रफ्तार की मरम्मत का काम तसरी बख्श किया जाता है। दाएँ नंबर
وروره چې څوک ورسره کانټیکټ کوي او د کوړي پلګیر شي مصری باندې طرف ته لار لاړه د دې طرف ته دی غټ ورکشاپ دی ټول استادان وزګار دي خیر رسول یا لکه ګوره دا موږ مختصر کلیپ وکړو د دې لپاره مو وکړو چې د څومره ګاډي راغلي دي او چې څنګه ډاکټر ته مریضان وي داسې استادانو ته موټر سایکل مریضان ولاړ دي دا پته نه لګي چې په کوم څن کې به دا سټلایز راشي په بهرحال کوشش د موږ دا دی روان دوان دی چې الله دې ټولو ته خیر پیش کړي او بس انشاءالله تعالی کوشش د موږ دا یو دوستانو چې کله یو پروګرام موږ راخلو هغې کې داسې څه زیاده شیره رانه شي چې په هغې باندې بل زړه باد وګړي ویا که نه څنګه یې زه پکې څه ویم ماماجي نو نو سهار ته ځان ګوره نو اته وایي سترګه په سترګه بیا ګورم وا ګوره درته هغه خبره چې یوه ښځه وه ګنجی شوه نو اخري ورته چې څه چې نه درځي په لا زلپې زما نو بس دغه زلپې دي نو زه زلپان خوشته دی تاسو کوم دکان دی دا دکان دی تا خو خپله شیشه ده پوه شوې دکان دی کنه دا دکان ښه دکان دی ښه دکان شته بالکل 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 منو څنګه کوي ریټه مناسب وي زمان مې دخل کوي خاص زمان مخ نو ځکه خو مونږ رالو که نه او جی دا خیراتي دکان دی او دغه هم دی بس اخري ټیم دی او نازک مرحلې دي د خیره څه سټلایز برابر شو بس اخیری د نموجی اجازت اخرو شیشه ته الله مو خوشحال آباد آزاد پاکستان زنده باد پاک فوج پاینده باد و سلام